میسج دا کوم چې مسافر دی الله خپل په وطن کې او چې دلته کاروبار او دلته باندې لنډ روان شي. ثم امين یقینا کې دلته کې راتګ د زړه ښکلا ده، دلته کې راتګ زړه چې کوم دی نو خوشحالي ده، دلته کې راتګ ټوله مینه ده، دلته کې راتګ ټول محبتونه دي. یقینا کې بیا کلام ته په کلام کې خاص کر د کس ته ضرور راشي. په دې ځای کې چې کوم دی هلیکاپټر هم کوزيږي د کلام کس ته ضرور راشي او چې لوګون ته کې ګاډي د سره خوي. لکه پیدل راغلی مختای دی وبخس دې ذاته خو چې کنده راتلو مرګ. دا راته وایي چې مزدوري څنګه ده؟ یاره نه ده ښه ولې مکه و مړه اوس پکې څوک ناستون چې کوم دی غي لګونه چکر ورکړو 300 ویرانه واغست یو هم کوم مزدوري پکې خي زوم ځان له یو خو عالم په هغه باندې مزدوري کوم سره خیال دا ته وایي چې یو چکر څومره پیسې؟ یاره 50 روپۍ اخلو. یعنی څومره چکر ورکړي؟ یاره مړه خو چې سونه زړه غواړي هغه مړه ګرځم. صحیح ده بیا ما پکې لکه کینې نه صحیح ده کې بدینه وګوریا کینې پکې زه بس راځه ښه خپل علاقه ده بیاي خوشگوار ماحول ده او خپل موسم ده ولیکن د حکومت ته طرف څخه سہولت نشته دلته واشرومونه نشته ده د زنانو د لپاره څه قسم داسې تنظیمات نشته نارینو د لپاره لازم حکومت ته اپیل کو چې دلته کې کم ده موږ ته تنظیمات دغه کې خلک دلته کې ټور لراځي ولیکن څه تنظیمات نه نن پس به ان شاء الله دلته کې نه ګرځي. صحیح جی ګرانو کتونکو د دلته کې ولار دی وای چې مونږه اگې خاصو زما خپل چې کم دینو سمې د وسه کیږي زه څنګه چې هغه شکول نه غواړم د سره زه هغه کوم او ان شاء الله تعالی دای تماوي چې بیا به دلته کې نه کله چې دا شانتي ماشومان دا شانتي زړستوي صحیح کوی سره ضرور لک شانتي هغه کې یو روپۍ ولی نه ضرور سره امداد کوی. چې یو خو زمونږ د ځنګل هم د ډیر وخت نه د دې مارکې نه دی شوی چې د دې هم یو پیره مارکې نوشي چې د کار ونه دی وباسي حکومت موږ له زمونږ یې سره کې خپل یې ساتي وایي تاسو یې شته او جی زمونږ د دې کور نه د بازار پورې تقریبا یو نیم کیلومتر وي او پیدل ځي پیدل ځي نیم کیلومتر قدر مونږ دومره نه د خو بری غرونو کې لار وهل یو میټر هم چې کم د ډیره زیاته سخته ده. دا مخ ته ولې داسې سپور دی دا سیمړه یخی کنه ها دا یخنۍ د لاسره ها او په دې لینده باندې سکه مرغانو لیکسو مرغانو لمه دلته کې سولې ته دلته کې سولې ته زاد مرغان مونتره بسولي ها د لاسونه تاسو وګورئ چې کوم دنو چې د لاسونه دلته کې ټول چې کوم د سپور دي د دې وجه دا چې د ماشومان ته چې کوم د خپل حق نه ملاويږي حکومت ول خپل حق نه ورکي ځکه چې دلته کې ډیره زیاته یخني په دې ګرمۍ کې دلته کې ډیره زیاته یخني چې مونږ ټول کلبيګو چې بیا د جمی دلته کې وارو وریږي په غوارو کې ګرځي سہولیات خو تشته نه ول چې کوم د حکومت سہولیات ورکي مهرباني وکړي په داشان د ماشومان په ګلالو باندې رحم وکړي د سمره چې کوم دنو په سختو سره مخامخ ته د وختو ته تاسو وکتل او د جامو ته وکتل د بوټان ته وکتل نو زمونږ په ناس ته کورسو خواندانو دام تاسو بچی دي د دې خپل بچو چې کم دین اون تاسو کوي هغه بچی چې هغه په کورسو کې ناشتي هغه بچ کم دین په ګرمۍ کې ایسیګانو ته په یخنۍ کې به هټرو ته ناشتي دا هغه بچی دي چې سر وهلي بر وهلي چې کم دلته کې ولار دي درديږي با او لړزيږي با. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع فنامه د رب ذوالجلال چې واحد او یکتا دی. ډیرو عزتمنو کتونکو دا محل مونږ موجود یو پسوات کې او پسوات کې بیا خاص چې کوم ځای دی زمونږ د پښتنو سیمه یو جنت ټکړه کلام او په کلام کې دا ځای چې کوم کاری دا ګراوند تاسو ته دا کس دی په دې کس کې چې کوم دی نو ډیر ځای خو ځای دلته کې وای چې هلیکاپټر هم راګوزيږي دلته کې ډیر غټ افغانستان هم دلته کې راځي قدرمنو زمونږ د پښتونخوا رب ذوالجلال ډیر زیاته خپل ور کړی دا یو جنت دا د جنت نه کم نه دی زمونږ سوات ډیر زیات خسته ځای دی چې کوم خلک زی بهر ملکونو ته چکر د پاره یا پنجاب ته نغې د زما د خواسته چې
پنجاب علاقو ته مزي زمون په خیبر پختونخوا کې زمون په KPK کې رب الجلال ډیر زیات یو خایس ورکړی دی دلته کې چې کوم نه ټولې شادوګان هم دلته کې شته مونږ ډیر کوشش وکړو چې راوایلو خو هغه او تختی زمون همیشه لپاره د ولس داستان په شیشه باندې تاسو غمونه تکلیفونه دردونه او جړاګانې سې کړي خو مانن یو کوشش وکړو چې زموږ د خپل پښتنو ورونو لپاره خاص کر د مسافرو لپاره تاسو له چکم دی یو خسته پروګرام راړم د دې ځای چې کوم ځای اوسیدونکو دي هغه سره لګي خبرې اترې کوم چې د کلام په حواله سره سوي د کلام د نظارې تاسو ته خېمو ډیر زیات خسته ځای دی یقینو کې دلته کې سړی راشي د سړی زړه آزاد شي زړه ته سکون ملاوي شي د دې ځای د روډونو چې کومونه د روډونو ډیر زیات خراب او اوس په عالم سره ډیر زیات فرسکون دي ځای ته ورسېدم الحمدلله ډیر زیات خوشاله شوم مې وغوښتل چې دلته کې خامخا یو پروګرام کوم یو انټرویو کوم دغه چې روډونه ډیر زیات خسته شوي دي او ډیر زیات په سہولت باندې رالو هم چاته موږ سره راځي او زما پسند کې ولار الحمدلله چې خو په سنت باندې برابر زمونږ مشران ولار دي دای سره بلګه شانت خبر اتر کوم چې دای موږ سره د کلام په حواله سره سوي د موسم په حواله سره سوي د دې ځای د خلکو په حواله سره سوي او د دې روډونو په حواله سره سوي السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو خوګه نامه څه دی زما جی قاری عزیز الرحمن نوم مې دی او د بحرین اوسیدونکی یم د بحرین اوسیدونکی او جی دا راته وایي چې دلته کې تاسو چکر راغلی او جی راغلی دا کوم ځای دی دا جی کلام دی او بیا کلام کې دا کس دی او دا دیګه کلام کې کس ځای خو یقینو کوي یو جنت دی بالکل ښکلی ځای دی جی دې وخت کې به تاسو موږ ډېر مینوال ګوري تاسو د هغوی دپاره څه میسج ورکول غواړي هغوی دې ځای ته راشي که نه او جی زموږ خو دا میسج دی چې مخکې روډونه خراب وو او اوس روډونه د کلام بازار پورې صحیح شوي دي او بله مطلب دی مټلتان او تروش وغیره وغیره دې ځایونو ته خراب دي پوه شوې اوس مطلب اجازت دی لارم کول او د بالکل راتلی شي او د دې د الله پاک د دې قدرتو ښکلي ځایونو نه مطلب دا د مزه اخیستی ډېره زیاته مننه چې یقینو کوي زه چې دې ځای ته رالم د رب الجلال ډېر زیات شکرګزار شوم چې زموږ په خوږ وطن کې ډېر ښکلې نظارې دي یقینو کوي چې سړي ورسره زړه چې کوم دی خوشحاله شي زړه ورسره کولاو شي زموږ ډېر خلک دي هغوی ځي چکر دپاره بهر ملکونو ته پنجاب علاقو ته دا زموږ خیبر پختونخوا KPK دی زموږ خپل ویاړ دی الحمدلله دې خدای پاک یو دومره دا د جنت یو ټوکړه ده دا ځای دومره ښکلی ځای دی دلته کې خلک چې کوم دی نو چکرو له راځي بالکل راتلی شي ښکلی ځای دی ښکلی ځای خلک یې څنګه دی خلک هم ښه دی مخکې بې تعلیمه او اوس تعلیم یې کړی خلک هم ښه دی او مطلب ریټونه هم ښه دي تکلیف ماحول خو هم ډېر ښکلی ماحول بالکل خلک په دې ځای باندې سملي څوک ورته څه نه شي هېڅوک څه امن دی بالکل امن علاقه ده جی ګرانو کتونکو هغه به ډېر زیات قسمتي هغه به ډېر زیات قسمتي یقین پر رب الجلال کوي چې هغه په خپل وطن کې خپل وخت سبا کوي هغه به ډېر زیات خوش نصیب وي چې هغه په خپل وطن کې اوسي او د خپل نظارې صحیح کوي جی ګرانو کتونکو دلته کې په دې ځای چې کوم دی نو دلته کې کس ته مونږ رالو او په کس کې یو کس دی چې هغه دلته کې اوده دی دا چې کوم دی اوښه د خلک راځي تصویران ورسره موښ کړي دی سره به هم لږ شانتې خبرې اترې کوو دی خو په دې وخت کې اوده دی په ځان باندې صدر اچولی دی ځکه چې یخني ډېره ده خو بهرحال خفه کېږئ به نه یو څو تپوسونه ترېنه کوم چې دی مونږ سره د دې اوښه چې کوم دی نو ساتلې ده او په دلته کې خلک ټورسټ راځي او هغه پې کښېنئ او بیا چې کوم دی نو زه ګورو چې دی څومره روپۍ لي او دی د څومره وخت نه دی دلته کې کار کوي کلیواله السلام علیکم څنګه یې راپاسې که نه خدای دې وبخښه ظالمه تا کوم ځای کې ځان پټ کړی دی مونږ له دومره یخني کېږي ظالمه دا صدر شته په مونږ هم واچو یخني ده زیاته یاره څومره یخني بس ښه کافي ده کلیواله د کوم ځای اوسېدونکی یو زه په پلی ملکڼ یم د پلی ملکڼ او جي ته د هلته نه راځې او جي دلته کې اوسې که نه هلته نه راځې نه دا خو 3 ورځې وشوې راغلي یو نو 3 ورځې وشوې راغلی او جي نو دلته چې کوم دی مزدوري کوي او جي بس ښه راګرځي دلته نو ته ووایې چې دا کس ځای دی او جي د اوښ دی که اوښه دی دا خو نر دی ښه نر دی اوښ دی ها دا راته ووایې چې دی دې په څو اخیستی دی یاره دا خو نن سبا 2.5-3 پورې 2.5-3 لکه او جي دلته کې تا د هغه ځای نه راغوستی دی او جي څه کې په ګاډو کې نه نه پیاده راغلی پیاده راغلی د هغه ځای نه ناست وي که نه دغه شانې ته را روان کړی نه کینه خو بینه د گاډو نه یېرېږي و د نر بچي ښه د ګاډو نه یېرېږي لکه پیدل راغلی خدای دې وبخښه دې ځای ته خو چې کوم دی راتلو هم مرګ دی جی ګرانو کتونکو دی وایي چې موږ د دې ځای 50 روپۍ لرو ما ورته بالکل جایز دی مناسب دی نو کوشش مې وکړو چې په دې باندې لږه شانتې سورلي وکړو چې دا تاسو سره هم لږه شانتې شریکه کړو تاسو ته هم خوندونه مزې واخلې خیږئ جي خیږئ بسم الله الرحمن الرحیم کلیواله ښه په کلاره یې پاس وښه صحیح ده که نه لږ لږ پاس وښه ځه یا الله دا راته ووایه چې اوښ ته راوخته په پړومۍ ځل باندې پکې سورلي کوئ که نه دې نه مخکې نه شوي دا زما دویم ځل دی جي په اوښ باندې سورلي څنګه
سوارلي خو ډېره بې انتهایي مزیداره ده ډېره ښه خو ځان ورته ټینګولول غواړي دربونه تاسو وایي چې دی ولې خاندي نو خاندم ځان پورې یقین وکړئ چې اوښ پاسېده ځان مې ټینګ کړی نو خپه یې راله ووله د سیخ سره اوس به مې خپه خو شوي یو په راپاسېدو کې تاسو خو کړئ که نه نه الحمدلله بالکل ما ځان کلک کړی خو تا ځان نه کلک کړی جي نه ما ځان او جی انشاءالله د دې ځای د خلک چې کوم دی نو دلته کې راځي اکثر ټورسټ دی د دې ځای نه خوندونه مزې او ډېر جي په مخ کې باندې روان دي بر سایډ ته چې کوم دی دا ګلیشر دی او د سکیورټ انتظامات چې کوم دی هغه مکمل په سختۍ سره دغه کړی شي چې د هر څه مال جان عزت محفوظ کوم چې دا ځای خو ډېر ښکلی ځای دی محمود خان چې کوم دی زموږ وزیر اعلی د سوات کې پي کې دا خو د هغه خپله علاقه ده هغه له پکار دی چې دلته کې زه راغلم ډېره ښکلې علاقه ده یو جنت دی خو خبره دا ده چې دلته کې څه هوټل دا شانتې خاص څه کوم دی نو سهولیات چې کوم دی نشته دې حوالې سره تاسو ویل غواړئ دا خو د هغه علاقه د پکار ده چې هغه ډېر زیاته ترجیح ورکړي هغه د دې مین وجه دا ده چې دې سیټ ته حکومت ډېر ترجیح نه ده ورکړې او دې له ترجیح ورکول پکار دي دلته کې سهولتونه نشته دی وزیر اعلی له پکار ده زموږ د علاقې بالکل نظر انداز کړې ده د خوازخیل نه راواله په پورته باندې ده موږ ته دلته د ګیس ضرورت دی د ګیس منظوري شوې ده او دون عمرونو شو پیپونه وراسته شو د هغه پیپونو څوک تپوس نه کوي ټیک شه ډېره زیاته مننه دلته کې په جیبې کې خلک راځي دلته په جیمې کې راځي ښه ډېره بې انتها ګڼئ دونه ګڼئ چې صحت نشته جی ګرانو کتونکو چې څنګه چې تاسو صحیح کړل مونږ راوخوتو اوښ ته مونږ چې دغه نظارې هم تاسو سره شریک کړو یقین وکړئ یو جنت دی د جنت یوه ټکړه ده ښکلی ځای دی په سوات کې کلام ته راغلي یو بیا په کلام کې دا کس دی او په کلام کې په کس کې یو کس و چې هغه اودو و ما راپاسو او ما ورته یې مونږ له لږ شانتې چکر راکړه چې ته هم مزې هم مونږ سره اوسې او دې پروګرام نه خوندونه مزې واخلې جی ګرانو کتونکو دلته کې موږ سره یو مشر را روان دی صحیح مې کوو چې په لاسو کې ورسره څه دوايانې وي څه ملپې کې وي ځکه چې دا خو یو ښار ځای دی دلته کې دا شانتې څه سهولیات هم نشته له مې وغوښتل چې دی سره لږې شانتې خبرې اترې وکړم ما ورته یې وایم یاره تاسو کوم ځای نه راځئ موږ هغې سر ته بازار ته ځو هلته نه چې کوم دی سوداګانې راړو او هلته کې مو چې کوم دی کور دی حاجي صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام جی څنګه جی یہ خیر دی جی بالکل ٹھیک ٹھاک صحت ښه دی مشه خیر دی ډېره زیاته مننه جي شکریا ډېر زیات شکرګزار یم ستاسو د خلکو چې یو پښتون راشي هغه ډېره زیاته مینه ورکوي جی بالکل جی دا راته ووایي چې دا خو د ګرمۍ موسم دی تاسو چې کوم دی نو دا چې کوم دی واسکټونه هم اچولي دي د پاسه پې چې کوم دی نو بل بلوزر هم اچولی دی ولې دلته کې ډېره یخ جی دلته زموږ خو بس د نن نه بعد یخ شروع کېږي که نه ښه یخ به شروع او کله یخ نشته کلام یخ دی او دا خو له شروع کېږي دا بله دلته کې بیا واوره کېږي چې دلته واوره کېږي جی څومره واوره کېږي 8 فوټه 9 فوټه 8 فوټه 9 فوټه یو جی دلته کې ولاړو دلته کې واوره په دې ځای باندې په دې ځای باندې او په واوره کې بیا تاسو کوئ نو په واوره کې خو مونږ ډېر ځان له لرګي را جمع کړو او ځان له خرچټ برابر کو نو اوس په دې مهنګای کې خو مونږ خرچه هم نشو برداشت کولی او لرګي هم زموږ ځنګلي منګلي دغه شان ډېر بند دي مهنګای په حوالې سره څه خبرو کوي مهنګای خو بس د خدای فضل دی ښه پوره مهنګایي ده لکه زموږ پکې دا راته ووایه چې ما ستاسو نه تپوس وکړو کیمرامین صاحب به تاسو ته وښایي دلته کې دا میلپې کې راغستې دي او دا ګولۍ دي ولې ناجوړې دي څه دا چې دا و چې ما ناجوړه ماشومان ناجوړه ماشومان ناجوړه دلته کې به ډاکټران خو بس میډیکل سټور دلته نه به ګولۍ راغستې شته دی چې ډاکټران خو ډېر دي پوه شوې دي دلته نه څومره فاصله تاسو وایي د خپل کور نه تر بازاره پورې زموږ د دې کور نه د بازاره پورې تقریبا یو نیم کیلومتر به وي او پیدل ځئ پیدل ځئ نیم کیلومتر قدرمونه دومره نه ده خو په دې غرونو کې لاره وهل 1 میټر هم چې کوم ده ډېره زیاته سخته ده دا چې بیا واورې ورېږي او بیا ستاسو چې کوم ده د راشنو څه حالي نو زموږ بیا داسې پروګرام دی چې اوس مونږ لږ ورځې بعد دلته څه پوره کولی نه شو که نه صحیح خرچه هم نشو پوره کولی او دوايانې او بیماریانو په ژمي کې بیا 8 فوټه او 9 فوټه واوره کې ټیک شو نو موږ ځو ځان وباسو پنجاب ته ښه جي بیا دلته کې په هغه یخنۍ کې د دې نه 15 چې کوم نه باندې نه چولي کسي سره نو بیا خو جی یخنۍ ډېرې چې دلته پاتې شو نو بیا خو مونږ د کور نه نشي پاتې وځو هلته ور بلو دننه ورته ناشو او چې بار ته وځو نو بیا دا دغه پکورونه مکورونه هم واچو ځان ته پټ شکریا ډېره زیاته شکریا دا ټول چې غرونه دي ښکلې نظارې دي خلک دلته چکرونه راځي او جی ډېر هر خلک او جی د کراچۍ نه هم راځي او پنجابیان او پښتانه زموږ ډېر پښتانه وروڼه به ګوري مسافر به ګوري زموږ حکمرانان به تاسو ګوري څه پیغام ورکول غواړي په زړه هم څه ارمان دی ستاسو زمونږ خو په زړه باندې دا ارمان دی که نه چې یو خو زمونږ دا ځنګل هم د ډېر وخت نه د دې مارکې نه دی شوی چې د دې هم یو پیره مارکې وشي چې د کار ونه ترې وباسي حکومت مونږ له زمونږ حصه راکړي او خپل حصه ترې ټیک ستاسو حصې شته او جی ټیک شه جي ټیک شه تاسو د خپل حکمران د خپل حکومت نه خپل حصه غواړئ او جی ډېره زیاته مننه شکریا جي ګل اوسئ خوشحاله آباد اوسئ په دعاګانو کې میاد ساتئ آباد اوسئ جي ګرانو کتونکو تاسو صحیح دلته کې را روانو زموږ د مشر او په لاسو کې سره ملپې کې وي ډېره زیاته سخته ده
ډیره زیاته سخته ده. یقین وکړئ دې ځای نه دی هغه بازار ته ځي او دلته نه چې کوم دی سودا راړي او په دې چې کوم دی دا خو لا واورې نشته بیا هم اوس هم ډېره زیاته سړځي ده دا چې کله واوري دی ته بیا انتهایي ډېره زیاته ګرانې. کاکا دومره به و چې بس الله مل شه نو یہ بس مهرباني یې کاکا څوک راغلي دي چا دې تپوس کړی دی که نه؟ بس چا لا اوس پورې تپوس نه دی کړی زمونږ نه لکه دا زړو منې کس یم چې ډیره زیاته مننه شکریا دا زموږ حکمران له پکار دی وزیر اعلی چې کوم دی نو محمود خان له پکار دی چې خپل علاقې نه غنره خبره چې کله اټون راځي شي نو بیا کور په کور باندې ګرځي. جی ګرانو کتونکو تاسو کول چې دلته کې زموږ سپین روبي بزرګان چې کوم دی مشران هم دلته کې راځي پیدل په مليونو باندې لار وي او دلته نه چې کوم دی خوراک ځکه چې د خوراک نه بغیر بنده چې کوم دی نشي پای دی. کاکا الله مالشه په دعاګانو کې مهرباني یې